د لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشل نامه پیل کوم. د عبادت مفهوم ټول سنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دی: ان الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. الله هم زما رب دی او هم ستاسې رب دی، له دې امله تاسې د هماغه بندګي غوره کړئ، همدا سمه بیخي لا سمه لاره ده. زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې شریک نه لري، او زه ګواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وی په هغه او دغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، یقینا چې د عبادت لپاره ډیره لوړه مرتبه او ډیر لوی ځای دی، او دا یو لوی مقصد دی چې د الله جل جلاله له لورې خلق د دې لپاره پیدا کړی شوی دی، لکه چې الله جل جلاله په قران کریم کې فرمایلی دی: وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. ما پیریان او انسانان لدی پرته چې زما بندگی وکړي د بل څه کار لپاره نه دی پیدا کړی. په بل ځای کې فرمایي: وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون. مونږ چې ستاسو څخه مخکې هر پیغمبر لیږلې دی هغه ته مو همدغه وحی کړی ده چې زما څخه پرته بل خدای نشته، نو تاسې همدا زما بندګي وکړئ. دا د انسان وظیفه ده چې باید په ټول ژوند کې ترسره کړي. حسن بصری رحمه الله فرمایلی دی: الله جل جلاله د مؤمن عمل لپاره تر هغه نیټه نه دی ښې تر څو چې مړ شي. مقصد یې دا دی چې همیشه باید نیک کارونه ترسره کړي. په اسلامي شریعت کې که څوک فکر وکړي نو به ګوري چې د عبادت مفهوم لپاره دوه معناګانې ایښودل شوي دي. لومړنۍ عامه او پراخه معنا ده چې د خیر ټولو کارونو ته شاملیږي، لکه د رزق غوښتنه، ښه اخلاق، په خبرو کې رښتینولي، د خطاکار سړي ته عفو کول، او همدارنګه د خلکو ترمنځ اصلاح راوستل او په کورنۍ باندې مصرف کول دي، او د دې ترڅنګ نور د خیر او ښېګڼې کارونه چې الله جل جلاله فرمایلی دي: لا خیر فی کثیر من نجواهم الا من امر بصدقه او معروف او اصلاح بین الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه اجرا عظیما. د خلکو په پټو مجلسونو کې زیاتره ښېګڼې نه وي، هو که څوک په پټه توګه د صدقې او خیرات لارخونه وکړي یا د کوم ښه کار لپاره یا د خلکو په چارو کې د اصلاح کولو لپاره چاته څه ووایي، نو البته دا ښه خبره ده. او څوک چې د الله جل جلاله د خوشحالولو په خاطر داسې وکړي هغه ته به موږ لوی ثواب ور په برخه کړو. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې ډیری کارونه چې خلک یې ترسره کوي صدقه دي. هر د دوو کسانو ترمنځ عدالت کول صدقه ده، یو چا سره مرسته کول تر څو خپلې سوارلۍ ته وخیږي صدقه ده، یا د یو چا سره یو څه سامان جګول او ښه خبره کول صدقه ده. هر ګام چې د لمانځه لپاره اخلي دا صدقه ده. زیانمن شی چې د لارې څخه لرې کوي دا هم صدقه ده. همدارنګه د ځمکې آبادول، د زراعت، کرکیلې، صنعت او د کار په ترڅ کې چې ګټه یې ټولې ټولنې ته رسیږي دا هم په عبادت کې ګرځي. دا او دا هم په خپله د هیواد د ترقۍ او د پرمختګ لامل کیږي. د هغو عبادتونو څخه چې الله جل جلاله خوښوي او الله جل جلاله د انسان څخه غوښتنه کړې ده چې باید ترسره کړي، دغه ټول پکې راځي، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: هو انشاکم من الارض واستعمرکم فیها. هماغه ذات دی چې تاسې له ځمکې څخه پیدا کړي یاست او دلته یې تاسې میشته کړي یاست. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې په خلقو کې الله ته ډیر محبوب هغه څوک دی چې خلکو ته یې ډیر ښېګڼه رسوي، او په کارونو کې ښه کار الله جل جلاله ته هغه دی چې په ترس کې بل مسلمان ته خوښي ور په برخه کړي او د هغې څخه سختي لرې کړي، او یا د هغه قرض ادا کړي، او یا د هغه څخه یو غم لرې کړي.
او یادا چې خپل ورور سره ولاړ شي ترسو د هغه اړتیا پوره کړي. دا لدې څخه خدي چې په جمعات کې اعتکاف وکړي او د مدینه په جمعات کې یو میاش کینی. نو څوک چې د خپل ورور سره ولاړ شي ترسو د هغه اړتیا پوره کړي، نو الله به د هغه اړتیاوې پوره کړي او الله جل جلاله به د هغه قدمونه ثابت وساتي په هغه ورځ باندې چې قدمونه به زایل کیږي. دوهم ډول بیا خاص عبادت دی چې د دې خاص مفهوم باندې راواخلي، چې په دې کې بیا د اسلام د مبارک دین ټول شاعر راځي او هغه ارکان ادا کول راځي چې په دې کې لمونځ، زکات، روژه او حج دی. الله جل جلاله فرمایي: حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. د خپل لمونځونو ساتنه وکړئ، په تېره بیا د مازدیګر لمانځه او د الله په وړاندې داسې په ویره او ادب ودرېږئ لکه چې فرمان منونکي غلام درېږي. او بیا فرمایي: یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. په بل ځای کې فرمایي: واقیموا الصلاة وآتوا الزکاة وما تقدموا لأنفسکم من خیر تجدوه عند الله. همدارنګه په بل ځای کې فرمایي: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. پر خلقو دا الله جل جلاله دا حق یعنی فرض دی چې که څوک هغه کور ته درسېدو وس ولري دا هغه حج دی وکړي، او که څوک د دې فرمان له عملي کولو څخه انکار وکړي نو هغه دې په دې پوه وي چې الله له ټولو نړیوالو څخه بې نیازه دی. ټول ثنا او صفت د الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او دغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. درنو مسلمانانو ورونو، موږ په دې باندې ټینګار کوو چې برابر شخصیت هغه څوک دی چې د الله جل جلاله د فرایضو ترمنځ چې په دې کې لمونځ، روژه، زکات او حج راځي او د ځمکې د آبادۍ ترمنځ توازن او برابري راولي او همدارنګه ښه اخلاق په ځان کې راولي. او موږ په دې باندې ټینګار کوو چې عبادت په خاصه معنا سره تر هغه ګټه نشي راوصلی تر څو چې انسان په ښو اخلاقو باندې اغیزه نه وي کړی او د انسان سلوکیات یې نه وي بدل کړي، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنکر. په باوري ډول لمونځ له بدلمنۍ او ناوړو چارو څخه منع کوي. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: که یو څوک په تاسو کې روژه نیسي نو هغه د بدرد نه وایي، او که چا ورته بدرد وویل او ورسره یې جګړه وکړه نو هغه دې ووایي چې ما روژه نیولې ده. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې زه د دې لپاره رالیږل شوی یم چې تر څو ښه اخلاق بشپړ کړم. نو همدې لپاره ښه اخلاق ډېر مهم دي. څوک چې په اخلاقو کې زیادت راولي او ښه اخلاق په ځان کې ډیر کړي نو د هغه په دین باندې پوهه هم زیاتیږي. الله جل جلاله دې موږ سره مرسته وکړي تر څو د هغه ذکر او د هغه شکر ادا کړو او د هغه عبادت په ښه ډول سره سرته ورسوو.